السلام علیکم ملګرو، د دنیا په تاریخ کې چې ریته سو ګرینو د هلاکو خان نه ظالم بادشاہ به تاسو له پیدا نشي. هلاکو خان یو داسې ظالم بادشاہ تیر شوی دی چې هغه د کوپرو مینارونه جوړ کړی دي. دومره خلک زیات هغه وجلی دي او خاص کر مسلمانان ډیر زیات وجل هغه کړی دي، ډیر زیات قتل عام هغه شروع کړو. هغه سره خپل فورس او خپل ټیمو هغه به د دومره زیات پاورفل بادشاہ و هغه چې هغه به داسې کتارونه ادرول او خلکو نه به سرونه قلم کول او خپل کسان خپل سپایان ساتلی وي، سره به لاسونو کې توري وي او سرونه به یې قلم کول، کوپړی به یې کټ کولې. یو ځل داسې چلو شو چې هلاکو خان خپل ټیم سره خپل فور سره چې کوم هغه سره خپل سپایانو ای سره او تقریبا درې کتاره کسان داسې هغو درولو کیدیانو هغه سره چا کې ټول مسلمانانو زیات تر پکې مسلمانانو هغه درولو هغه نه سر قلم کولو. هلاکو خان په خپل اس باندې ناستو او داسې یو لیمبو سره او ابي داسې هوا کې وشتو انجوای کول او خپل سپایي په ورپرې خو چې ورځ په دې کتار ورځو بس دګنه سرونه قلم کوا. ای کې یو بابا هم ولاړو، هغه بابا داسې غریب بابا چې هغه د خپل کور واحد فرد چې هغه خپل کور ساتلو خپل ټبر به ساتلو، یو واحد سړی هغه چې هغه خپل کور ساتلو نه غړو باندې قطار کې ولاړو. سټ ټایم چې هلاکو خان دا دغه شروع کو اپریشن شروع کو چوي قتل رومبني قطار باندې چې داغه سپي ورغه خلکو نه سرونه قلم کول شروع کړ. نو بابا چې قتل هغه دویم قطار لوړید چې کله رومبني قطار ختم شو دویم قطار دا سین چې کم دی هلاکو خان ګوري لګیا لري. بابا له خیال چې بابا خو دویم قطار لوړید چې دویم قطار سپي شروع کو ټور نه سرونه قلم کړ، بابا دریم قطار لوړید. هلاکو خان خو بابا نوټ کړو چې دریم قطار ته وړید چې دریم قطار هم شروع شو اخرانه قطار وغې نه پس بل قطار هم نه د سټ ټایم دی بابا لاغه سپي ورسېدو سره ته قلم کول دی. هلاکو خان آواز ورکو چودرېګه دې پرېدا تاسو ته وکړو چې ته به زمانه چرته تختې، ما خو د دنیا قتل عام کړی، ته به بابا مانه تختې چرته مرګ نه خو ته نشې تختې دی او بیا زمانه توري نه خو ته هېڅ قلم نشې تختې دی. بابا هغه ټایم اسمان لوکته چې یا الله مدد مې وکړي او زه خو واحد د کور یو فرد یم، په ما باندې خو ټول ټبر چلی که زم ته لاړم زما بچی به څه کوي، زما کور والا به څه کوي. بابا فریاد وکړو، الله پاک دې فریاد وکړو. او هلاکو خان چې کوم ډېر غرور تکبر کوي چې دلته هېڅوک هم نشته چې تا مانه بچ کړي او زما صرف دلته زما بچی چلی زما توره به چلی ستا به سړی. هغه ټایم بابا فریاد وکړو الله پاک لده، الله پاک کار لګوره جی، الله پاک څنګه هلاکو خان دې کې ختم کړو. هلاکو خان سره چې لاس کې کوم هغه مالټا و یا نارنجو سه هم هغه داسې ویشتو را ویشتو اته ښکته پرېوتو. هلاکو خان په اس ناسته چې څنګه یې پسې ورښکته شونو اس نه داسې راوغورځېدو او خپې تاسو کتلي اس ستا سایډونو ته هغه د خپو د پاره ځای جوړ کړی وی کې دغه چې څوک په اس باندې سواري دغه خپې پکې پرتې وي. نو داسې اس نه راوغورځېدو یو خپې پرې دغه باندې ان خطا کم ځای کې چې خپې کې دي هغه ځای کې را یو خپې ان خطا او هلاکو خان د اس نه ځوړن شو. دغه ټایم کې اس په خپل پاور کې راغو، اس منډه کا ناګانیه منډه کوه. هلاکو خان اس نه ځوړن دی او بس په دې کاڼو باندې ورسر شو. اس د هلاکو خان سر چې کومه پرې کاڼو کې راخ کړل شو، سر چوری چوری شو. الله پاک دغه غرور خاک کې ملاو کو. نو څوکم چې د بی ګناه انسان دل ازاری، د غریب انسان زړه ازاری، او چې کله یو بی ګناه انسان او غریب انسان الله له فریاد وکړي نو هغه فریاد نه غوړي ځان ساتي. هلاکو خان دومره ظالم بادشاہ چې ځان له بیسوي او داسې غرورناک او تکبر والا انسان چې تاسو له موجب مسلمانانو باندې په انسانیت باندې دومره ظلم هغه کړی دی چې د کوپرو مینارونه هغه درولو دومره ظلم او زیاتې هغه په مسلمانانو باندې کول او خاص کر انسانیت باندې. یو ډېر واقعه و شاړ غونتې واقعه و شاړ خو نه وه، خو ما یو شاړ غونتې ویډیو تاسو سره جوړه کوم واقعه مې د شاړ غونتې بیان کړه. کېدای شي کې نور هم سه ایډینګ وی مطلب سه خبرې پکې مانه پاتې شي وي. دا غیر لپاره معذرت، دا ویډیو کتر ډیره زیاته مهرباني. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. ډیره زیاته مننه، والسلام.